دے بدل حدیث باندې مستقل لگا کلیپ راغے ما چ ور زہیران جو خبیث نو سوال سو وکالا امت چ بکم سز باندې اجماع وا امت کی کم سز بتواتر سر روانو دو امت مفسرین و محدثین و متکلمین و فقہا و صوفیان و مجاہدین و مبلغین و یو سز صحیح گنو دے وقت کی طرح پور تکے کہ سوال سو وکالا دین کی دوی نمتا چینی کے کی مغل گئی تازہ دا مسلمانان و باقی دی نظریی اور ایمان باندے ہم لکی حملہ ورکی یقیرن دے وقت کی دو امت حالات زمو مخی دری دا فلسطین پا حوالے سر مخ کی جمعہ ما ذکر کرے ہو چی قیرن پا غیر سر زمو زلون درمان دی او بے تازہ واقع و سوالا دا ہوئی سیاسی رہنما و مشر چر فلسطینیانو دا پارے جدو جہد کا وہ پورا دنیا کی ایران کے اول ورز انتہائی دا مظلومیت پا حالت کی انتہائی پا بے دردی سر آغا شہید کللے شو یعنی دا فلسطینیانو دا سہارا کافرانو پا پورا منصوبے سر منصوبہ بندے سر اگا بندمیز نوے اوڑو ختم ہے دگا زیالاتو کی یقین ہو کر انسان زلنو گواڑی جنے ببل باندے باسو کی لیکن ما تاست مخ کی جمعو ازاد کرو جس سی زون زمون سر تعلق ساتی سا سی زون دا حکمرانانو سر تعلق ساتی پا دی سی زونو باندے مون صرف تبصیرہ خو کولے شو صرف د خپل زړه جذبات خو تاسو ته ښکاره کولی شو او یقینا هغه په دا قوم کې صرف د عالم جذبات نه وي هغه د دا قوم د دغه علاقې د مسلمانانو دغه جذبات کم چې د یو عالم جذبات وي لیکن زمونږ ستاسو په دا وطن او په دا ملکونو باندې چې کوم خلک مسلط دي با اختیاره خلک هغه بې ایمانه دي هغه بې دینه دي هغه بې غیرته دي اگوی خالص دا یورپی ملکونو دا امریکی اگر دلالان و غلامان پا مسلمانان و ملکونو باندی مسلط دی چی دیو خپل وفاداری کفر دا نوی خیار کردی تر اگر وقت پوری دیو دا اقتدار خوب نشیلی دلی دلی دیو خپل اقتدار تر طول وقتی ولو دا بارک پا دغس وقتیم دا دیو جب گم سم پاتشی بلکہ بدی موجود حالاتو کی یقین ہوگا زمان مسلمانان و ملکونو اگر حکمرانان و حتش جبی پا مزمت ہم نزی چلے گلے چلے مزمت اور طور پر دیگی علتا پا مسلمان دقا سی حالات رازی ہمیشہ کلچے حالات بدلے دو طرف تروان شی مشکلات ہم رازی تکالیف ہم رازی دقا سی حالات اس رم انسان دوچار کی گی آگا ہر سم اگر جی زمان خپل عمالو دو وجہ ندی من با دی مسلط دقا سی خلق دی چی اگر دا کفر دلالان دی دا وی غلامان دی من مسلمانان بے وسا من آواز و لگو لکھلو جذبات و اظہار وکو اللہ تعالیٰ سنو اچھت کو دعا وکو یقینو کنن من دمر بے وسا شبیو دمر حد ترسی دلیو چر دین اقوى من تاثر سشت دین برر مارس کرو یو کار دا اگا خلقو دے با اختیار خلقو یو کار زمونگا دے زمونگ دا علماء کار دے زمونگ دا خلو مسلمانان دا ایمان حفاظت وکو دا عقیدی حفاظت وکو اخرت وکو دنیا ورز مخی ما عرض کرد دو ورزی جون دے دا دو ورزی جون پا تکلیف کی کبھی ہم خدمے گی کہ براحت کیوی دا ہم خدمے گی دا کہ پا مشکلاتو کی ہم خدمے گی دا کہ پا آسانے کس روی ہم خدمے گی لیکن محترمو یہ انسان دوری مشکلاتو سر مخامخ شو جون دے ختم شو آخرت طرف تلاڑو دا طول عمر کامیابی طرف تورگے دا طول عمر خوشالو طرف تورگے دا طول عمر نعمتونو طرف تورگے لیکن یو کس چراغا قیدہ برباد ہو شو نظریہ برباد ہو شو یقین مکر مر رات لو سر دا طول عمر تباہی و حلاکت و بربادی تا دے ہو رہا نو بدگا سی حالات کی امت کے سد جالان دگا سی دی چاکہ دگا سی موقعیم نزائی کے کاش پا دگا سی وقت کی لگ شرم کڑے وے حیائے کڑے وے بدے وقت کی خموش پاڑی شو گئے تاسو گوری کہ ایک طرف تلگا ظلم و بربریت دے مونگا محران مکل جی دی جمعی طرف جی بکم جس خبر ہوگو کم پریگ دو کم راوا دے تیرے جمعہ کی مارا دغا مرتد منکری حدیث خبری واوری دی اولنی وحی چی نبی علیہ السلام و سلام تراغلی دا پا غاری حرا کی اقرق پیغمبر والولا نبی علیہ السلام مرتد ما نبی خاری انزخو الوستن کے دے دے پا دغا حدیث باندی مستقل لگا کلیب راگے ما چی واوری زہیران شو خبیصا نسوار لسا وکالا امت چی پا کمسیز باندی اجماع وا پا امت کی کمسیز پا تواتر سر روانو دا امت مفسرین و محدثین و متکلمین و فقہا و صوفیان و مجاہدین و مبلغین و یو سی صحیح گنو
دی وقت کی طرح پورت کی گی سوار لسو کال دین کی دوی نکتا چینی کے دمون تا سوائے نبی علیہ السلام با غاری حرا تطلو دی وقت کی اولنی وحی چی نبی علیہ السلام تراغلی دا جبریل علیہ السلام راغے نبی علیہ السلام تو اقرأ پیغمبر والولا نبی علیہ السلام اور تو ما انا بقارین زو اللہ اسلام کے لئے ہو سو اللہ روز دستاوشتا پی کتابون در خائم نبی علیہ السلام اور تو اکی واقر و سنگ والولا سو اللہ مطلب دا گا جملے داو زو سو اللہ سنگ والولا دل تیرے تمہید پتور باندے دا خبر یاد ساتھیں نبی علیہ السلام امیو لکھل وستلے نشکو ہوئے او وجہ سو وجہ روز تذکر ہو نو دے دا حدیث راخلی چی دا متفقن علیہی دے دا بخاری مسلم نقل کرے دے او بخاری مسلم دا احادیث و اغا کتابو ندی چی دا مسلمانانو پدے باندی دا دے پا صحت باندی اجماع دا چی ردی احادیث صحیح دی دا یو محدث خبر ندا دا دو ندا دا دری ندا دا سرور ندا دا امت دا تمام و محدثین و بدے باندی اجماع دا چی دا بخاری و مسلم احادیث صحیح دی دے دوارو تا صحیحین ویلے کی نور کتاب رکم صحیح حدیث دی لیکن دا احادیث و اغم مزدرون چاہا بلکل صحیح دی دا اگر احادیث و صحت مبارک جس سک اسم شک نشتر اغم بخاری و مسلم دی دے خبیص سوئے اغم حدیث مبارک وی دا حدیث دا زان نجور شوئے دے دا حدیث غلط دے او نسبت سکے دے وی وی نبی علیہ السلام خورمی ہوا اگر لکل وستل نشکا ولی اللہ تم دا پتا ہوا نو چی اللہ تا پتا ہوا چی دا لکل وستل نشکا ولی بے ولی ورطو بے چی اقرا او بے مثال مورکی یقین مگر مثال جواب رہے دا گستاخی بخی اگر آخری حدود تمام شی یعنی اگر ظالم دا رسول اللہ دا گریوان نلا سنستو اللہ تا ورسل وی کما تا پتا دا چی دا پلانکے پا انگریزی باندی پا انگلیش باندی نکوئی او زور لدا کاغذ ورکم چی دا انگریزی ول ولا وغای ما تا بخلق لیونے نوئی ندی مانا دا سولا یری نعوذ باللہ اللہ تعالی دا لیون توب کار کرے پیغمبر پا لکل ان وستل انہ پوئی دا ورطوئی چی ول ولا وز خبرہ اول خبرہ پا امام بخاری سر و امام بخاری گریوان تلاس رسید لیو امام بخاری نے خبرہ وقت کے در رسول اللہ گریوان تا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در گریوان نلاس قوت النن دارک اللہ رب ذل جلال تا خبرہ ہو رسید ما چکل دا خبرہ واوری دا ما بھی جدہ دیتا ناس کم بیمان دی بجوم کی یعنی یو سلے در رسول اللہ دا حدیث ببارکی دا اللہ دا پیغمبر ببارکی دا خپل رب ببارکی دغس قسم خبری یو ریو پا ممبر رونا دغس علی روخ باتی کی گرہ دی سلے دا خپل ایمان قیر بنا ہوگی بارحال زاغی ترازم حول نمبر خبر پرارا چدا حدیث یقیناً سہیدی یو پا بخاری مسلم کری دا مسلمانانو پا دے باندی اتفاق در بخاری مسلم دا حدیث پا سیاد باندی یو خبران دویم نمبر تروس پوری دغا قسم احادیث تمام محدثینو نقل کری دی مفسرینو نقل کری دی تمام متکلمینو مخیتو فقہاو تم مخیتو اگر طولو تروس پوری دغا احادیث اوی صحیح گنل اوی تب کسا خرابی پا نظر باندی درات للا سور لسا وکال پس وسی او کس را پیدا کی گیا مرتد پا باندی اترازات کی نتو آیا سور لسا وکالا فقہا مجاہدین علماء مبلغین مبسرین محدثین دا اگر طول زہن غلط ہو پدے وقیر دیو زہن سیش دویم نمبر تسول بگوری آزی کرزا پدے وقیر دات آو اکم استاسو بدا جماعت کی چی دا سور لسا وکالا سمر علماء تیرو شوی دی دا طول پا غلط باندی یو ہم پا قرآن نکوی دی طول دا قرآن مقابلہ کردی دا مقالفت کردی دی پا دے وقتیم جو سمر ملائیان دی مفتیان دی ملائیان دی سمر جی دی دا طول دا قرآن مقابلہ کئی دا قرآن مخالفت کئی صرف یو زا قرآن صحیح بیان اوما زا صحیح تعلیم تا اس تدر کو ایستاز وقل میں اوما تا سبن دا سوال حق جوڑی گی تا دا قرآن چانے اجدر کرے گی جو سوال لسا وکالا امت با قرآن باندی نو بوئے شوے بیرت با قرآن دا کمزی نو بوئے گی احادیث غلط پکا غلط مفسرین غلط محدثین غلط شارحین غلط تو آیا پدا امت کے بل سوک دے چھے بیا بدین باندی کوئی کہ ممتازے خوراوک آیا سو
سوالسو کالسو پدین نو پویشل بدی وخی پر پورا دنیا کے نہ کم عالم پویگی نہ کم شیخ الحدیث پویگی نہ کم شیخ القران پویگی کہ پویگی صرف او صرف دغه مرتد پویگی بس نو وی وحی ور باندې نو ذوال رسول.